د لیز لخاره چرته چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ نن تاریخي سیالي بلل کیږي د نړیوال جام د لوبو په ترڅ کې ل هډنګلی لوبغالینا زما او دیو جان سلامونه ومنئ السلام علیکم ټول لیدونکو ته موږ اوس دلته چې راغلی استو لید کړی چې تقریبا 3.5 ساعت د لندن لري دی د لیډز په خار کې لتیری شپې راهیسی د افغانستان او پاکستان د لوبي د مینوالو او نندارچانو کتارونه او د دوی هغه بدرګي لیدل کیږي خو موږ په دې غږی چې نن به لوبه څه ډول وي د افغانستان او پاکستان د لوبډلو ترمنځ تیاریانې څنګه روانې دي تیره ورځ په خبري کانفرنس کې د دواړو لوبډلو ترمنځ په نننۍ لوبه خبرې وشوې چې دیو جان هم کانفرنس کې وه څه دې ولیده دوی دواړو خانه ډیر زیات چمتواله وښودله چې د نننۍ لوبه دوی داسې ډېر زیاته اسانه نه نیسي دواړه خواوې پوهېږي چې پاکستان هم د خبره وکړه چې افغانستان یو ډېر قوي ټیم دی په دې خاطر باندې چې افغانستان وشوه کړی چې پاکستان ته په ورم اپ مچ کې دوی ته ماته ورکړي و پرته له دې ګلبدین نایب هم د خبره وکړه چې دوی پوره امادګي نیولې دا خبره هم وکړه چې سل په سله موږ نن اماده استو نو د ګلبدین له خولې یوه خبره دا وه چې یو پاکستانی خبریال پښتنه وکړه د دوی ډار له راشد خان نه و او هغه ویل چې راشد خان به نن څنګه وي ګلبدین ویل کچيري د راشد ورزوي نه یوازې پاکستان نوري لوبډله هم ورته د ټینګې نه دي خو لګوړاندې له یو شنن کی سره چې ما خبرې کولې د هغه تفسیر دا وشي نن خای د ګلبدین ها ورس هم وي ځکه چې دا لوبغاله او وشتن ځای چې ده دا د وروتو پچونکو لپاره ده هغه تو پچونکو چې سوینګینګ یا توپ خو یول شي دا غوی لپاره ده او ګلبدین یو له دغه توپ اچونکو څخه ده چې ک نن د هغه ورځوي نو ډیر به وچلي همدا څه ده نور څه چې نظامي څه فکر په وکړي ده نن نه نه ورځ سکواډ کې به څوک وي څه فکر کوي په سکواډ کې خو چې زه په سکواډ کې هغه نوملال چې د لوبغاړو خبريږي په لوبې ته څوک به وي یو خو سمیع الله شینواره ده زم فکر کوم چې سمیع الله شینواره به وي دا ته څو شي به مخکې زموږ نه تیر شول زموږ له څنګه ما وایي چې نه په سکواډ کې وي راته وي خندل نو اته کوم چې غوي به وي سمیع الله شینواره افغان تکړه توپ وهون کې ده بل توپ وهون کې به څوک وي زه فکر کوم چې توپ وهون کې خو به حضرت الله زازای به زه فکر کوم چې وي او ډېر خپل لوبه تر سره کړل دي پاکستان په ورما په ماچ کې همدا رقم سمیع الله شینواره هم ډېر خپل لوبه غیر تر سره کړل زه فکر کوم چې دوی کې شي چې راولي نبی بوی پکې رشید بوی مجیب بوی دولت زادران بوی پکې نور احمد الله بوی رحمت الله بوی په توپچونکو کې مجیب خو په توپهونکو کې چې بیا هم دغه وای چې دغه د بټینګ ډپارټمنټ یا د توپهنې څنګه چې کومه ده په دې کې احمد هم په تیر لوب کې ډیر خزانه ده احمد خو ډیر خلک زړه لای نو نه زه دا فکر کوم چې سل پیسلو کې دای په دې سکواډ کې وي نو صرف شک په هغه کې دی چې حمید حسن بنن ولوبي کې بنن ولوبي پر ما هم سره خبرې وکړلې د وی چې واضح خبره د سکواډ خونه به معلوم تر تو چې د پچونه ګټل شي او هغه د کاپټن پلاس کې دی چې هغه څوک سکواډ اچي او دلیل دا ده چې یو څه نه جوړه ده څه نه جوړه هم دی هغه بیچاره موږ ولیدل چې خنه و خو بیا هم د پاکستان په ورما په مشه کې ډیر خلک لوبه سره کړل بله حمید حسن ک نه جوړه هم ده بیا هم د ډیرو نظر ده ک لوبي ته وروستل شي داغه هغه حضور شتون چې دی بیا غیز نه دی هم دا سدا و نور نن د افتاب په ځای به څوک دی ولوبې ده هم یو جالب خبره د افتاب په ځای باندې سید احمد شیرزاد نومول شو خو تر اوسه موږ په لوبغالي کې نه دی لیدل او نو د لوبډلې سړي دی لیدل پرون چې ما پوښتنه وکړه چې څه وخت راځي نو یا به پرون شپې را رسیدلای وي یا به نن غیز رسیدلای وي زه فکر کوم یا آسمان شین وي یا به وریز وي یا آسمان شین خو نن خو دلته آسمان ډیر ښکلی دی نو زه فکر کوم چې کل مې وایي چې یا بر رسیدلې یا به نه رسیدلې حتمن به خبرو کوي به خبره وکړي همداسې ده نو موږ هغه چې دلته ولیدل چې د لوبې په تړاو باندې د دې وشتنځې په تړاو باندې یو یادونه کوم چې دا وشتنځې چې ده وای دا د لګو منډو د جوړولو لپاره ده یعنی ډيري منډې په نه جوړيږي نو د تخنیکي اړخ د نور شنل لپاره خپل همکار سیف قیومی سیف الله قیومی راغوړل ستړی مشي بلا ډیر مننه نظام سار په خیر استاد سار په خیر وطن کې د غرمه په خیر استاد سار په خیر او دار ته وای چې دا لوبغاله د وشتنځې او د نننۍ لوبه څنګه ده
هیدنګلی دا ګراوند چې نن په افغانستان او پاکستان لوبه کوي په دې کې مخ کې انګلند او سرلنکا یو لوبه کړی و چې سرلنکا ورته 222 منډې کړې وې چې انګلند بیا هغه پوره نه کړې چونکه انګلند چې کوم هغه فیورټ د دې نړیوال جام چې دوی به نړیوال جام ګټي نو هغه 222 پوره نه شوی کړای نو اټ مینز چې دغه لوبغالی چې کوم دی په دې باندې ډېرې لوبې ډېرې منډې نه کېږي په دې ویشتنځای باندې هو نو د ننني لوبې اټکل هم همداسې کېږي چونکه دا ډرای پچ دی او ورو تو پچوونکو ته دا ویشتنځای جوړ شوی دی ډرای پچ یعنی وچ ویشتنځای دی یعنی لون نه دی او وچ ویشتنځای دی نو د افغان ورو تو پچوونکي کېدای شي پیمانه ښه وځلیږي او ګلبدین نایب هم کېدای شي افغان لوبډله کې یو دوه چینجز راشي د مخکني میچ په پرتله باندې چې حضر دازای به راځي او دولت په زمانه کې راشي حمید حسن راشي یا حمید حسن نور به ټیم هم راغلی فکر کوي حمید حسن شته کېدای شي زه خو وینم چې هلته راګیو د پرکټس کوي کېدای شي چې وي نو دا لیدونکي پاتې دي شي چې په تلویزیون په پانه باندې وي ګوري بله یو څه چې موږ وایو د نن بل پوښتنه دا کوي چې پاکستان بل څه نه اندېښمنې د افغان لوبډلې په تړاو هسې خو د افغانستان نوم له هغه ویرې نه چې هغه د وارم اف یا تمریني لوبه کې یو ماتې خوړلې دغه ماتې به په ذهن کې وي لڅ ډاریږي افغان لوبډله کې لکه مال خډیر ډاریږي له بولینګ یا توپ چون کې اړخ نه ک له توپ وهنې یا د بټنګ نه افغان لوبډله په توپ چون کې لوبډله ماند ډیر مشهور دی زمونږه هغه قوي سایډ چې کوم دی هغه توپ چون کې دی زمونږه چې راشد مجیب او نبی دی او دغه پیچ هم توپ چون کو ته جوړ شوی ورو توپ چون کو ته نو هر ټیم چې کوم دی د لوبې نمخ کې دغه پیچ ګوري او ریټ کوي چې کومه څه دی نو هغه پرون په نت پریکټس کې موږ وکتل چې پاکستان صرف د ورو توپ چون کو لپاره پریکټس کوو او ډیر رضاکارانه ورو توپ چون کې وو نور چې دوی ته بالونه کول ترسو د سپین او هغه سره بلد شي ډیره مننه کو قیومی صاحب د ورځې وګدو کې بیا زو دی وجان در سره په دې موضوعاتو خبرې کوو ډیره مننه نظامی صاحب چې څه شي چې موږ اوس ور به د معنا ورکوي چې موږ نن کې شي چې ډیر څلوري ځو شپږی ځو نه وینو هم دا سیدا اوس موږ خلک د څلوري ځو شپږی ځو تګي وګی دي نو که دوی ته شپږی ځو نه وي دوی بس کوي زما خپل هم څه وخت شپږی ځو وهل کیږي خصوصا بیا حضرت الله زازا چې شپږی ځو وهي خو دا ټول سټیډیوم پر شور راوړي ماته په ژوند کې زغم او اصل او سیله خوند راکړي او سیله لوبه دومره خوند کوي چې ارڅه چې نن کوشش وکړو چې هغه د لوبه زموږ په تلویزیون باندې ټول نندارچانې وګوري او هغه کسان چې غواړي چې یا بیرون ته ووځي یا غواړي په موبایل باندې وګوري زموږ په ویب سایټ خانه هم دی کولای شي چې د لیدونکو خبره کې موږ وایو چې دلته ډیر خلک دلته لوبغالي ته راغلي دي د لوبې د نندارچانو په تړاو باندې دلته په برېټانیا کې د افغانستان لزینو خارونو نه د امریکې نه د نورو ځایونو خلک دی لوبې د لیدو لپاره راغلي دي زموږ همکار بشیر غاروال د میدان په د لوبغالي په یو څنډه کې ده او هغه ته به ورشو چې د خلکو حالت څنګه دي څومره خلک را روان دي څه ګوري بشیر جان څه ګوري د غلطه نظامی صاحب من د لوبغالی بهر حالت دا چې د برتنی د مختلفو خورونو څخه پلسګونه پسلګونه حتی زرګونه افغانان راغلي دي د خپلې لوبډلې تشویق لپاره دا چې لیډز د برتانیا یو لری پروتو سیم کې دا چې لیډز د برتانیا او لری د بیگانه خلک ډیر زیات په ډیر شمیر خلک هغه ټولنه چې د لوبغالی خوښه دي ټول افغانانو او د دواړو ملکونو د تماشاچیانو او د فانس څخه ډک سهار چې موږ لوبغالی ته تللو د لیډز ټولې لارې کوڅې چې دي او واټونه چې دي د افغانستان په درې رنګه بیرغ باندې رنګین وو او د افغانستان درې رنګه بیرغ په هر خوا ته په اهتزاز وو نننۍ لوبې چاپېریال نورو لوبو ته پرتله هغه لوبې چې زه خپله ورته تللی وم ډېر مختلف دی ښایي د افغانستان د پاکستان او د افغانستان لوبه ده د دواړو هېوادونو په وروستیو کې ډېر نږدې رقیبان پاتې شوي دي کېدای شي دغه وجه بله وجه د ټورنمنټ وروستۍ لوبه ده نو ښایي په دغه وجه هم ډېر افغانان او ډېر مینهوال
ما سره افغانستان د لوبډلې یو څو دلته مینوال سره دي دوی سره به خبرې وکړو چې دوی له کوم ځای نه راغلي دي احساس یې څه دی او څه ویل لري سلام وروره سلام علیکم نوم مو څه دی له کوم ځای راغلی نوم مې محمد بشیر ده د اسلندن نه راغلی یم او بس راغلی خپل ملک اول خو د ټول د افغانستان ملي تلویزیون متسلامونه ټول ولس ته نوم سلامونه او زه د اسلندن نه راغلی یم بس خپل ملک خپل کرکټ خپل سپورټ لپاره راغلی یم مننه د لومړۍ لوبه د مخکې لوبه تم د افغانستان راغلی دا مې درېمه لوبه ده څه توقع لري نن لوبډایل نه څه فکر کوي لوبه به څنګه تیره شي پاکستان سره موږ وسته هم درې مخکې هم مخامخ شي لوبه ښه شي وا نن څه فکر کوي ان شاء الله زه خو مطمئن یم نوې پیسې چې موږ یو ګټو دې د بار زګه دما چې درې شکل مې عمر ده پاکستان 50 کال نه کې کرکټ کې افغانستان لس کالونه او ان شاء الله موږ به ګټو موږ دوه ګانې دي مننه مننه مې ستاسي تاسو ستنم دلته ایمان نو راغله د کاونټری نه راغلی او ډېر لکه په سلګونه نه پر د کاونټری نه راغله سي د افغانستان کرکټ ټیم سپورټ کی او ان شاء الله موږ پرېشر سي د پاکستانی لوبغاړو باندې د موږ به ګټو له خیره سره مخکې دې هم د افغانستان لوبغاړو ته لوي کنه د ملمړی لوبه ده نه دا مې اوله لوبه ده مخکې کډیف تدللو خو باران او بلالو نه زما نه د تلري د غلو افغانستان دلته په برتانه کې د پاکستان سره لوبه کوي د خپل څه معنا ده دا ډېر غټه معنا لري موږ روان لوبه کې هم صدا خو ځلې دلو ان شاء الله دا لوبه هم صدا کنه په ډېر خو وغه سره به ته مخکې زی مننه مننه کور دی بعد ما سره ته یو بل ملګری چې پاغس دغه سره د لوبي په تخنیکی اړخ باندې یو دوه خبرې کوو لکه څنګه چې مو قتل ما وختي هم یادونه وکړه افغانان د مختلفو خاورونو څخه په کاروانونو د موټرو په کاروانونو موټر روان وي تر څو راشي په ډیر شمیر ځکه په لیډز کې د پاکستان نفوس ډیر دی نو په دغه وجه هم افغانان کوشش کوي ډیر راشي تر څو خپل لوبډله په لوی کچه تشویق کړي څه فکر کوي لوبډله تیر لوبه کې چې افغانستان لوبه وکړه د هند سره دغه نه وروسته د بنگلاديش سره د نورو په کله خلک بدلا په دې لوبه کې د لوبي د غاړو په مبارکې فکر کوي څنګه به کوم چینجز برازي یا تاسو فکر کوي چې هغه لوبډله به لوبيږي زما په نظر زمونږ مومنټم ډیر ښه دی د انګلند د لوبي را په دې خو موږ 500 اور خپل بیټینګ لوبو د انډیا خلاف ډیر کلوز لاړو متاسفانه چې و موږ شکړه چې اوور لاین کراس کو بنگلاديش سره مخلو به وکړه ځکه بنگلاديش ډیر خفوم کی ټیم دی او کلو بغاړه ته وګورو حمید حسن زما په نظر چې هغه ریسټ په دې دوه میچونو کې او زما په نظر په تخنیکی ډول په پرپز لپاره هم دی خاطر پاکستان په ورسې ګډر خلو بیږي فکر کوي نن له با او د افغانستان او د پاکستان چې کوم تمرین له با فرق به ولري اف کورس ډیر زیات فرق به ولري زما په نظر ځکه د پاکستان لپاره هم دا یو فائنل دی هغه باید د دوه لوبي وګټي چې سیمه فائنل ته لار پیدا کړي نو هغه به دا لوبه ډیره جدي اخلي او ډیره په تخنیکي اړخونو باندې مننه کوم بعد بیرته زو کابل ته خو د ملي تلویزیون سره پاتې شي موږ ته د ورځې په اوږدو کې ځنګړي مرکی هم لرو د لوبغالي دننه او بهر درته راپورونه لرو نو د ملي تلویزیون سره پاتې شي په انلاین مو د www.rtalive هم کتل شي نو زم کابل سری تر کابل ملګرو ته مومن صاحب مسکا جان او زیبا مایک تاسو ته کوم